راج سکڑی ویدا حجر ابن عنبس دے او شعبہ خطا شوی دے اغا حجر ابن ابو العنبس وی جواب میں او کرتا دوے میں سے اعتراض ہوکا دوے میں دے اعتراض ہوکا چی دے کہ علقمہ نشتا دا سفیان روایت ٹکتے داغی جواب میں موک دریم ایسو وی دریم داویلیو دریم چی دا شعبہ خطا دے دا خفض بها سوتهو نده مد بها سوتهو ره دا غی جواب میں موقع او سلورم فعلل کبیر کے امام ترمیزی فا امام بخاری حوالا ورکلی وا که دا شعبہ روایت که دا علقمہ سما دا خپل پلارنا او دا علقمہ سما دا خپل پلار عبداللہ ابن مسعود نصابتا نده پرون می دا ترمیزی پا حوالا جوابو که که رد سما ثابت دا اور دبل رور دے کشر عبدالجبار دا غا سمانہ دا ثابت دا سلور اعتراضونا دا غی جوابونا ورکر اس برا شو زمانگ لنبی دلیل کم یاو شو دا دا شعبہ روایت لنبی دلیل دا شعبہ روایت شو او پاگت جی کم سلور اعتراضونا دا غی جواب میو کہا غی کہ خفضہ بی حاسا و تہودی زما دویم دلیل نست قرآن دے ادعو ربکم تدورعا و خفیا ادعو ربکم تدورعا و خفیا اصل پا دعا کی اخفا دا اللہ وی او امین دعا دا ما دا تپرون دا امین مانا و نکلا چی اجیب دعوتی یا استجیب دعوتی او اے مولانا دا حضرت ابراہیم و دا اسماعیل علیہ السلام پا حق اللہ سوئی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا كي دوار دعا کرے حالان کہ احادیث طول پد متفق دی ورا شارح دا قرآن خو پیغمبر مبارک دے انزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم طول احادیث پد باندے متفق دی چه دعا ابراہیم کرے و آمین اسماعیل ویلے دے دعا چاوے لے دا وہاں یہ کہنا ہے ابراہیم کرے دا آمین چاوے لے دا تو اسماعیل صرف آمین وے لے دا ابراہیم صرف آمین او تعبیر اتچا سر اوکر فدعا سر معلومی کی دا چی آمین دعا دا قد اجیبت دعوتکما قد التم اتفاق دا چی دعا موسیٰ کرے و حارون پہ آمین وے لے و او قد اجیبت دعوتکما ویلے شوی دے آنان کی دعا موسیٰ علیہ السلام کردے و حارون نوکڑے غامین ویلے دا غامین تیم دعا ہوئے پرون ما ہوئے کہنا پرون میں خبر اخلاص کردے دا نو لنبی دلیل دویم دلیل سشو نست خونان ادعو ربکم تدورعا و خفشن حکم اخفاشوا آمین دا زمان دویم دوشو او دریم حدیث تا مسلم دے فرون میں بیلے دے اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم والدوالین فقولو آمین اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم والدوالین فقولو نکچرت آمین کے جہرو بیابیدہ سے بیلیو اذا قال الامام آمین فقولو آمین وہ چونکہ آمین کے اخفادہ نزکے اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہ کم کے جہر دنو اغا جہر والے ذکر دا زمان سویم دلیل شوالکا دریم شو اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولو آمین زمان بل دلیل رسترا روان دنن حدیث سکتتان دے حدیث چاہ دے لکا دا سکتتان دے کہ پیغمبر مبارک بدا سورت فاتحے نپس سکتا کا ولا نکچرت آمین کے جہر وی سکتے سے ضرورت دے
معلومیگی دا که دا سکته سه دا پارا کولا دو سکتی دی یو دا دعای استفتاح دا پارا دا الله اکبر نپس اغا سکتر چا دا پارا وا دا سبحانک اللهم دا پارا او بلا سکتر چا دا پارا وا دا آمین نو که چرت پیغمبر مبارک به جهر کولی بیا دا سکتو سه ضرورت دا دا ما بل دلی خبر اور سے دلے خا اس برا شو مولانا صاحب ددوی دلائل ددوی یو دلیل دا مخ کے تیر شو کہ مد بها صوت ہو دے نو بعض حضرات وی وی جہر تے نہ معلوم ہے گی ودا ہم مد الالف تے جہر نہ معلوم ہے گی اگو تو بھی ددوی ددوی درے جہر پہ نہ معلوم ہے گی بلکہ دا سے دے مد الالف دے وی نہ دا جواب کمزور ہے بولے جگہ پرون پہ بخاری کے تیر شو چاہے کہ دا مد دا بحاظ ہوتا ہو پہ جیسے دے رفع بحاظ ہوتا جہر تے معلوم ہے جہر معلوم ہے گی خانو دا جہر ہے والے کڑے دے جہر نو جواب ہے وہ بالکل ہے کڑے دے جہر پیغمبر مبارک دا پارا تعلیم دا امت کیوں مت پتہ ہو لے ڈیرو زینو کی مولانا سے تراسر اس بدت آتے ہیں ڈیرو کے تم متفق ہے تب ہم راسر مانے کہ دیکھ حکم کے اخفاء و پیغمبر پہ جہر کرے لک سبحانک اللہم سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی بالاتفاق پہ دیکھ اخفاء دا او تیم مانے چکل کل حضور پاک پہ جہر کرے ولے کرے التتبہ دا پارا تعلیم دا امت تشہد کے اخفاء دا بالاتفاق تیم را سرمانی او پیغمبر مبارک پہ کل کل جہر کرے صدا پارے کرے دا تعمیل تعلیم دا امت او بیا تحمید دا سمع اللہ لمن حمدان پس کم تحمید دے نو تیم مانے چکل پیغمبر مبارک جہر کرے دے ولے کرے دے وایا دا تعلیم دا امت نو التا تا تعلیم مانے او دلتے نا مانے چی ماوے چی دا ما دا خلین اوت نو آگا تعویل نا مانے او تی پخپل کے کوئی شو پہ خبر باندھے تعلیم دا امت پانے کرے کہ امت چل مخی کرنا چکورے اصلا سوک دو نہ ہوئی چی دا پکے اسی چپکی گی او پیغمبر مبارک آمین نہ دے ہوئے خواہ او اے مولا صاحب یو دا پارا تعلیم دا امت شو دویب سے شے شو دا پارا دا بیان دا جواز چی اشارت کئی چی رفع دا آمین جائز ہم دا ما خود تاسو تمخ کی ویلیو کہ اختلاف پا ما بین دا ای موقع دا اولاو دا غیر اولای دا جواز و عدم جواز نای کہ دا شافی و دا احمد پنی سوک پٹوی و منزی سی شو خلاف الاولا کاری وکا او کہ دا من پریدم سوک آمین کی جہر وکی نمنزی جائز دا خلاف الاولا کاری وکا دا پارا دا بیان دا جواز اکلی یا تعلیم دا امت او ماریر مثالون دا لدر کرد یہ دا تعلیم دا پارا کلا کلا رسول اللہ مبارک اے نن تیر نشو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہم انی اعوذ بکا من فتنة المحیا والممات ومن عذاب القبر نو پیغمبر تا عذاب قبر اشتا سو دا سدہ پارا وی مولانا سے بول تعلیم دے کہ خو ماسر پسوون دلائل پراتری لگنا چی اصل پہ یوشی کے اخفاوی و کلا کلا پیغمبر پہ جہر کئی سدہ پارا دا تعلیم دا امت دا فدید تطبیق دا روایات امراولا تطبیق دا روایات امراولا اسنگا اے ما تا گورا چکم کے جہر بیہا اغا دا تعلیم دا پارا باوالم یا بیان دا جواز دا پارا بمی کنا او چکم کے اخفا دا اغا اصل حکم شو اغا اصل حکم او کتب خبر با لولی گو کنا لولی سمانا کہ دا جہر ایسے دے اصل حکم وہ ہے کہ نا یار جہر ایسے دے او دا پٹوالی دا پارا دا بیان دا جواز کرے نو پٹوالی کی پتہ نہیں لگی جسی وی نہیں دے کرنا بیان جواز ہتا ہے بیان دا جواز کو اگے تو جس کو باوری اے خدا اے نہ پیش ہے پہ بیان دا جواز ہتا ہوئی کہ دا شی جائز دے نو چ چپوالی کڑے دے نو سمانا شوا چ امی نے پٹ ویلی دے کسے نہیں دی ویلے امی نے پٹ ویلی دے کو نی دی ویلے خود احتمال ہے کہ بیان دا جواز دا کم شیر بیان دا جواز خوری جسو کی باوری
او کته وی اصل حکم جهر دی امین والا او دا اخفا د پارا تعلیم د امت نو تعلیم په پټ شین را دی بچار را دی فخکار را دی نو تب په یو حدیث عمل کې بل به بریده دا جما سومره وې دا بتوله پریګه دی سره په یو حدیث په عمل کې چې جهر والا دی او مونږ څه کوا مونږ په دوالو عمل کوو مونږ په دوالو باندې عمل کوو اس پہ پیش پہ خبر اس برا شو دا دما دلائل اس برا دا دلائل اللہ شو نے جواب بتیو دا لمبے دلیل سرے دا دا آغا دے چی دا امن الامام فا امنو تیر شوے دیکن آئی آئی خدا آیا تو جواب میں کڑے ادھر تا بعض علماء اذا امن اے اذا ارادت تا امین فا امنو ٹھیک دا کلی جواب دے کثیر اما فعل متضمن دا ارادی لرہ گردی لیکن جہر معلومی اگر نظام ہے کہ امام آمین ہوئی تو آئے دانا چی امام جہر ہو کے تو آئے امام آمین ہوئی نو ماتا پتر جی دوالی نفسی ہوئی کن امام آمین ہوئی تو آمین ہوئی نو ماتا پتر جی اگر دوالی نفس آمین ہوئی دانور و نصوص و نماتا معلوم دے خبر اخلاص ہو او دا دوی او بل روایت تخا فابو داود کے دیوہ ویرا ابو داود کی دیو وینا چی جواب درتا ہو کما اگی کسی دی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اے دیوی دا زمونگ دلیل دی خدا دا دوی ندی دا زمونگ دی دا دوی ندی دا چا دی لکا زمونگ دی اے او دلی گرگا زمان پا دلائلو کی مانا یو پاتر الاول اغوو آیا ما سووی دتا ما سوخ پل ویلیو درتا سلور میں ویلیو پینزم بلا ملکہ گا پینزم یو بلا ملکہ اور گا نبیار دویرہ شورو کم کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرآن غیر المغضوب علیہم ولا الدوالین کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرآن غیر المغضوب علیہم ولا الدوالین قال آمین قال حتى يسمع من يليه من الصف الاول قال امين شبا حتى يسمع من يليه من الصف الاول ور دين معلوميگي چه كم بو تصف اول کی نزدو غيب وارد نو کہ جہر پہ گو بیٹھول اورید اسم امام کستاز خیالی امام قراءت وی نظر چه کم نزده خلقی نواغی محسوسی محسوسی که نا محسوسی دا بوداود که دیخوا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرآن غیر المغضوب علیہم والدوالین قال آمین حتی يسمع من یلیه من السفل اول خلاص اچوا دا دما دلائیوز داگوی دلائیلو لراشا بخاری کے تعلیقان دے بخاری کے امام بخاری تعلیقان روڑے دے اگی کسی دی وفیہ لفظو لگاو عبداللہ ابن زبیر دے خواہ روایت دا عبداللہ ابن زبیر دے فیہ لگاو چی اختصار کما حتی ان للمسجد للجتن حتی ان للمسجد جمعات لبگلنگارو رسول اللہ مبارک و صحابو با دوم روئے حتى ان للمسجد للجب جنے کنا اذا واد رو تنبی گیو گلنگار کئی لیکن دا حدیث امام بخاری پا ترجمت الباب کے روڑی دی تعلیقا لیکن دا پا ابن ماجہ کے دے دا حدیث کم دے دے ابن ماجہ کے او راوی پا کے بشر ابن رافع دے سوک دے او اغا متفقن لے ضعیف دے امام بخاری تعلیقاً روڑی گر تراجم خوی امام ترمذی قسمہ روایت روڑی آثار ہم ذکر کروی تابعین ہم ذکر کروی تو امام بخاری پا ترجمت الباب کے دارا اوڑے دے چی حتی ان للمسجد للجتن گلنگارو ما اوئے چی دا حدیث کم دے موجود دے ابن ماجہ کے راوی سوکتے بشر ابن رافع ضعیف راوی دے بلن بورا دویم ابن ماجہ کے
دا ابو هريره روایت ها دا شو بس دا په ابن ماجه کې او دا دا ابو هريره روایت هم لیکه دا چا دی لکه دا دا ابو هريره هم دی یو بل روایت تر دی په ابن ماجه کې ام نوٹ کا اگه کی سمعنا منه دے سدے منه دا اگه راوی عبد الجبار دا پلارنا نقل گئی اگه کی راوی سوکتے عبد الجبار دا پلارنا نقل گئی ما پرون پا ترمیدی در ترالا ولی وا شیخ منقطع دے امام ترمید بخپل وی که دا عبد الجبار سما دا خپل پلارنا ندا ثابتا یا درشوا اس رازو مولانا سے پپرونی دوالو حدیثو باندی او پوٹے کلام کم درتا دے دا صوفیان روایت حجت خلی منکم یو واغشتا دا شعبا یا دری دا اس راشا والا دوالو کی لگا موازنا کو پرومی در تبیری دی صوفیان سرد دینا چلی جلیل و شان سا راوی دی جلیل الشان راوی دے فقد یدلسو پرون مویلو تدلیس کا یاد رہی دا او شعبہ سوئی لأن اخر من السماء احب الی من ان ادلسا وچی اسمان نپریوزم دا میں خواہ دا خوچی تدلیسو نو کا اسمان نه پریوزم دا می خوخه د دنیا کې به تکلیف ملو شي او په تدلیس باندې با خیرت کې تماشه ما ذکر پیغمبر حدیث بنی او زبه او ته منسوب کو نو سفیان سره د جلالت تشان ر تدلیس معنا لغوی اصطلاحی مې ویلې وا درې اقسام مې ذکر کړې هغه تدلیس کوي په خلاف د شعبنه هغه تدلیس تمر لوی ګنا ګڼي نمبر 1 دویم څه دی مسلک دا سفیان سا دل اول خو معلوم که کنا چه سفیان خوروڑی دا مد بها سوتهو دا رفع بها سوتهو روایتو لیکن مسلک شعبه سر موافق ده مسلک دا افضلیت دا چا ده لکا دا اخفا ده زو سکه مسلک دا افضلیت دا چا ده دا اخفا ده نو اس راشا کنا چه کم راوی دا خپل روایت خلاف عملو کی نو روایت حجت نباتی کی گی کم راوی چه دا خپل روایت خلاف عمل کی روایت دا مد دا وی او عمل پچا کی وی خدایا پا اخفا کی روایت حجت نشو او یا با دا دوگوی ما چه رد پنیز بانده اولا اغا دی چه اخفا دا او چه دا کم روایت رولی دی اغی نصر بیان دا جواز معلوم ہے او کتر باندے غزور سوالو کے چھے اعتبار خو روایت دراویلا دے رہے دراویلا ندے نو ما جواب در تکڑے خوا ما یو راوی دا حدیث خلاف عملو کی یو راوی استنباطو کی سو کی نو چھے کم دے کہ راوی استنباطو کی نو اجتہادو کی نو التظر روایت باندے عمل کو میں استنباط لے دخل نمر کو بیا روایت دے اعتبار دے رہے لے اعتبار نشتا دا خو استنباط نگی دا خو خلاف عمل کئی دا خبر ما کردی دا مولانا صاحب یو راوی دا روایت نا استنباط و اجتحاد کئی مغی که دی خطا کی دی شی استنباط و اجتحاد که انسان خطا کی دی شی نوال تا بیرے حجت نی دا که استنباط که تیروتے دی روایت حجت نی او یو راوی خلاف دا روایت عمل کئی نو چه روایت خلاف عمل کئی معلومی گی دا چه دا روایت دا ننرسا بی او یا بدی دی روایت کی تعبیل کئی او بلا یو نکتہ در تاوی اما حدیث دا شعبہ اوفق بالقرآن دے ادعو ربکم تضرعا و خفیا یا در شوا حدیث دا شعبہ سے دے لکا اوفق بالقرآن دے او ما بیلیو دا ترجیح پا وجوہاتو کی یو وجہ یہ دا با اوفق بالقرآن دے او بل بسو اما بل دا دے چکہ دا سفیان پا روایت عمل کو ما دا شعبہ روایت پاتی کی گی ولی
کمد بها صوته دی عملو کو لیکن خفض بها صوته سر بسکو چلے کہ پادشو عمل او کد د شعبہ پر روایت عمل کو ما سپیان غن پاتی کی ول نہ پاتی کی اب محمول کم یا پا بیان دا جواز یا پا تعلیم دا امت نو پا دوالو عملوش کو تو پیشے پا خبر کرن نو دا دا دوالو میانس کی یو موازنہ وا نو امید تا ذکر کرلا اس مخ کے لال شوا با ما جاء فی فضل التامین پیدا دیکھا کنا دو سر پسے شاہ وبه قال حدثنا نوفل بن محمد بن علاء قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثني مالك بن انس قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب راویان دے ٹول تیر شوی دی ابو کرے محمد بن العلاء ثقه زید بن حباب ثقه دی مالک ابن انس بن یعنی زهری و سعید بن مسیب و سلامہ دوڑے استادان دی مشہور تابعین دی ابو ہریرہ نقل کی شابه سے علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا امن الامام فامنوا فانه من غاب فتامین تامین ستوی امین و یلا تأمین دا فرشتو سرا نو غفر له ما تقدم من ذنبه نو دام اغوی خپل دلائلو کشماری ما جواب تیو کو دا حدیث نگنش پر مسئلے رو تلیخا یو دا چه آمین وظیفه دا امامم دا پرون میویلی دی او دا مامومینم دا یو دی دا معلومش دیم دیتا معلومش وان یدی وقتی فرشتی آمین وی دا تی بلا معلومش دیم دیتا معلومش وان جدا نیکان و خلق و سر موافقت پا دعا کے سبب دا قبولیت دے دا دی فرشتی ہوئی نو تو وایا نیکانی دی معصومینی دی نو دا نیکان و خلق و سر موافقت پا دعا کی سوی سبب دا قبولیتی پیغمبر لب خلق را دی جی ماتا دعاو کا نو یو دا پیغمبر دا دعا برکت تی بل موافقت شو دا نیکان و خلق و سر اسم عالمان و توی صالحین و تا دیندار و سر چی دعا شریکا کی دا غاق خدای قبلین استاد آمان پکی خدای قبولی دا معلوم شوا دیو که فرشتی آمین وی نتزکا وان او بلد سا معلوم شوا تقم تقدم من زنبیهی چی دا سبب دا کفاری دا زنوبو دا او کتوی لکا دینا خمخ کی پدی او دس مگوناهون رجیده لی دی ما جواب کرده میں مغفرت چکل مصادف شی محل مغفور سرا سبب در رفع درجات ہو گلی قال ابو عیسیٰ حدیث ابو حرارہ حدیث حسن صحیح زو سر پسے شاہ باب ما جاء فی سبتتین و بہی قال حدثنا محمد بن مسنہ قال حدثنا عبداللہ عن سعید عن قتادہ عن الحسن عن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن قال سبتتان حفظتهما عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فانکر ذلك عمران بن حسین رضی اللہ عنہ وقال حفظنا سبتتا فذهبنا الى ابي بن كعب رضي الله عنه في المدينه فكتب ابي بن رضي الله عنه ان حفظ سمره قال سمره سمره مو سمره ان حفظ سمره قال سعيد فقلنا لقتاده كما ناتاني سبتتاني قال اذا دخل في صلاتي واذا فرغ من القراءه ثم قال بعد ذلك واذا قرا والضالين قال وكان يوجبه اذا فرغ من القراءه ان يسكت حتى يتردى اليه نفسه نفسه حتى يتردى اليه نفسه قال وفي الباب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ابو عيسى حديث سمره رضي الله تعالى عنه حديث حسن وهو قول غير واحد من اهل العلم يستحقون للامام ان يسكت بعد ما يفتتح الصلاه وبعد الفراغ من القراءه وبه يقول احمد واسحاق واصحابنا دو سكتيري محمد بن المسنى امتير شوي رابيانو باندرازو عبدالاعلام تیر شبر سیقه دی او سعید نمراس سعید ابن ابی عروبه دی امام الجرح و التعدیل دی گوری دا سیقه راوی دی سعید ابن ابی عروبه او قطاده تیر دی قطاده ابن دی عاما احفظ الناس او حسن نمراس حسن ابن یساری بسری دی او سموره ابن جندوب دی سموره قال غصبس راویان دا بخاری راویان دی خواه اگر کہ امام ترمذی و تحسن ہوئی تارا تقبل ذوق دے دو تقبل ذوق سربوی لی نور دا صحیح لذاتی ہی سند دے دا غراویان دا بخاری دی سمورا وی سکتتانی دو سکتی دی حفظتو ہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی انکارو کردی عمران ابن حسین وی ندو خوندی زیادی دی نا نو یودا قال حفظنا سکتتان
من خو یو سکتا یاد کړی چې د دعا استفتاح سبحانک اللهم ده بله خو نشته نو فکتب لختم لیکه ابی بن کعب تحال کونه بالمدینه دی نو فکتب ابی جواب یې راکړه یعنی حفظ السموره یا حفظ سموره ټیک وی سو سکتی دی وقلنا لقتاده من قتاده ته وی اذا حسن بصری شاگرد دی ما هاتان سکتتا قال اذا دخل فی صلاته جزو سبحانك اللهم وي وإذا فرغ من القراءة نذا قراءتنا رد مراد فاتحة وثم قال بعد ذلك فقبل وجه إذا قرأ ولا الدوالين سورة تنر مراد فقبل ذا ديروي قال ربي وي وكان يعجب خوخو دي قطادتا إذا فرغ من القراءة إذا قراءتنا بند فارغ شي أن يسكت جب شي حتى يتراد إليه نفسه نفس وفتحتين ساتوي اسا و تواپس چی دادا دا و یعجبه چا تا زمین راجے دے دے قطادہ تا چا تا راجے دے قطادہ تا نور دا پیغمبر مبارک نہ سو سکتے دے دعا دادا ما دلیل شکا یو دعا استفتاح دا پارا اگے کی مخفا دا نو پیغمبر سکتا کئی مونگ دا سخکارو لگا چی چپ چپ تیسا نہ وائیں او یو دا آمین اگے تے سکتا ہوئی نو کا آمین پا جہر و بیا دا سکتے سے ضرورت دا سکتا دا مونگ تا سکوت دا پیغمبر خکاری میں کہ پکے گا آمین ہوئے وہ شامی او جزیہ لکھلی دا کہتے ہوئے ابن عابدی نے شامی لکھلی دا اگوئی وہ ایک سورت نا پس سکتا شتا کے نشتا نو ایک دا سورت چکل رکو لدے او اخیری آیات تی دا اللہ پا تزنم ختم شو دا اللہ نم یا دا اللہ صفت نو ای بیا وصل اولا دے ضرور پس اللہ اکبر وائے او که بغیر دا صفت او دا نوم دا اللہ نا بغیر دا صفت او دا نوم دا اللہ نا پا دا غدے باندے ختم شو سورتا نو بیا لگ معمولی غندے فصلو کا لگا سکتا وڑا غندیو کا نو بیا اللہ اکبر وائے یار ما حوالا پا شامی درکلا ما پا شامی حوالا درکلا کہ چرتے پا کم دے کہ توس رکو لدے او دا غیری آیت سشے شو ذکر دا اللہ دا ہوئے دا لنڈ ہوئے سشے دے ذکر اللہ نوی بیا اللہ اکبر وصل وصل اولا دے سکتا مکوا او کا غیر دا ذکر اللہ وایا نو معمولی غندے سکتا او کا خفیفا بیا رست ورسر اللہ اکبر وایا دقا سے شاملی کری مخ کے دوس اس حدیث نڈیرے خبری معلومش یو دادی که دادی گورا صحابه پا خپل میان که سر اختلاف هم راغلی پا دینی مسئلو که خدا اختلاف سبب دا بغض و دا حسد دکردی فاسألو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون دادی دوی خپل میان که سر اختلاف راغی نو دادی سچلو که دا چا اختلاف راغی دا سمورا و دا عمران نو ابی ابن کعب تا خطو لیگه مدینه تا ناغه دا سمورا تصدیق ہوگا بس خبر اخلاص جنگ ختم شد نو یو دا چه صحابو کم اختلاف را دی دویم دا چه فسألو اهل الذکر ان کنتم لا تعلم او بل خبر واحد حجت دی ختم حجت دی پا دی مسئلہ کی او بل بسو وایو دو سکتے دی ثابت شد و پی الباب عن ابی حریرہ تا بخاری مسلم ابو داود نسائی بن ماجہ کے دی ما سوار ترمیدی نٹولو کی دلنڈا دادا قال ابو عیسیٰ حدیث سمورا حدیث حسن کاکا جی حسن ندخا رجاله رجال صحیحین صحیح دی وهو قول غیر واحد من اهل العلم يستحبون للامام ان يسكت بعد ما يفتتح الصلاة چپشا چپ دانا چی سبا نوے چپوالی سا جہر بانا کی ولی دعا استفتاح رو پاکی ثابت را پرون ابلو تیر شوی دی او پس دا فراغ دا قراءتنا دا قراءتنا مراد فاتحة دا خا و بی اقولو احمد و اسحاق و اصحابونا ورپس ایشا باب ما جاء فی وصل الیمین علی الشمال فی الصلاة و بی قال حدثنا قتیبة قال حدثنا ابو الاحوص عن سماک بن حرب عن قبیصة بن حرب عن ابیه رضی اللہ تعالی عنہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یومنا فیاخذ شماله بیمینه قال وفی الباب عن وائل ابن حجر وقتیب ابن
خالد وابن عباس وابن مسعود مسالك لسعد بن رضي الله عنه قال ابو عيسى حديث عمر بن رضي الله عنه حديث حسن والعمل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم يرون ان يظهر الرجل يمينه على شماله في الصلاه وراى بعضهم ان يظهرهما فوق السره وراى بعضهم ان يظهرهما تحت السره وكل ذلك واسع عندهم واسمه بن يزيد بن قنافه الطائي. باب ما جاء في وضع اليمين على الشمال في الصلاة. دیکھیں مولانا صاحب دو اختلاف دی خلاول حدیث فیم بیا پکے دو اختلاف ذکر کو لوی مبحث دی پکے یو دا دی چی پا منزه کے با وضع کے کا ارسال بکے سمیوی وضع کا ارسال وضع دا چی لاسون کی دی پا ناما یا پسینا یا پسینی نلان دی اگر اختلاف پکشتا او ارسال دا چی لاسون از ولند درست نیو اختلاف پا دیکھے نو چه بیا سوک دا وضع قائل دی دا وضع نو آغی که خپل زانی بیا اختلاف دی بلکه بیوایا امام مالک دا ارسال قائل دی دا چا دا ارسال اغوی لاسون و پنامن ایک دی زولن بیسان دی دا ارسال او اغسر دلیل مرفوع نشتا ای مثلا سا دا وضع قائل دی دا چا دا وضع بس او دا اختلاف هم پا مسنونیت او غیر مسنونیت کے دی زبا دویم چی پنیز دا مالک سے اس ارسال مسنون دی او پنیز دا ایمہ و سلاسو وضع مسنون دا نو کدا من پنیزم چی ارسال او کمون دی سی دی او کدا اگر پنیزم چی وضع او کمون دی سی دی اگر سرا اس قسم دلائل احادیث مرفوعان اشتا اسوائی اگوی روایات پا دی باب کی مستریب دی ویو دیکی رادی چی پا سر ری لاسی غیر بل دیکی رادی تحت السر بل دیکی رادی على السدر بل دیکی رادی تحت السدر وی ذات عار ذات ساقتا بس ارسال بکو ما تا گورا گورا دا تساقط با علی چی تطبیق ممکن نی یا ترجیح ممکن نی تساقط بکلی یا لکا چی تطبیق ممکن نی او یا ترجیح ممکن نی نو دیکی دا وضع دا یدین علی السر و تحت السر اگر راجح دی پا نسبت دا نور در توسوین نو ترجیح ممکن نی لکا کا جی تا چی کم علی السدر دی تول ضعیف دی او زده یو یو خیم على صدر والا طول ضعیف تی نو تعارض کمی تعارض خواد را دی چی دلائل پا قوت کی برابری نو علم بیت تساقط کے نو روایت دا على صدر خو ضعیف تی طول نو چی ضعیف تی نو تعارض دا کم نین راغی او روایت دا تحت سر مضبوط تی نو ترجیح میں ورکلا نو ترجیح او یا دا تدبیق باو کما تدبیق سمانا یو روایت کی دی چی على سر را بل دے کی راضی تحت السرا بل دے کی راضی تحت السدر بل دے کی راضی على السدر سوچو لکا وہ ہے سلور سلور کم کم على السرا وہ آیا تحت السرا تحت السدر على السدر نو على السدر خطر ضعیف تیتے تیوے او دونے ردرو کی بتدبیق راولم اسنگا دی ازم فقہا وی ویلاس پا نامہ کی دا دا سی کی دا دا ابحاما پا ناما راشی و باقی لاندے راشی دا ابحاما پا چاہ راشی پا ناما راشی و باقی لاسا نو علی السرم شو تحت السرم شو تحت السدرم شو علی السرم شو تحت السرم شو آیا او علی تحت السدرم شو او علی السدر والا روایت کم دور ہے او بل سری یو روایت کی راضی وضع الکف علی الکف تلا دے لکا بل دے کی راضی چی لاسونے پساعد کرد بل دے کی راضی چی اخذا بی یمینی ہی شمال ہو تدبیق باو کم کانا زب ادا سیو کما ادا کف پا کف کے دم اداد وقت دی بلان دیتا ہو کم نو اخذم شو کنا یار سجے شو
اخذم شو او كف كفم شو تدبير شو او دا دري قوتي پا دي ساعد شو او دا ساعد والا ضعيفم دي دري قوتي پا ساعد شو ساعد والا سا دي ضعيفم دي او اخذم شو كف على الكفم شو نمو مالك سيبتوايو جدا سمكوا اذا تعارضا تساقطا كلا رادي جدوالا يوم السر پا قوت كي برابري ندلتا كي خوري واحد دا على صدر ضعيف تسنگه تعارض را ولي نور سرا او اغنورو کے ما توفیق ہم ممکن دے ترجیح ہم ورکم علی سرر و تحت سرر لرا او توفیق میں در توقف او چکم دے کہ اخذ او کف علی الکف دے تاغی تطبیق میں موقع نو تسنگے ویچے تعارضات ساقتا نو یوز البراش موئے کہ مالک سیب سر دلیل مرفوع نشتا دلیل میں در توقف جواب میں امتے ہوکا ای مسئلہ سا پا وضع قائل دے خجی پا وضع قائل دے نو بیا بسنگی زمان پنید اولا تحت سرر دے خمیر تو ادا سے تحت سورا جدا ابہام دے پر سورا راشی زمان پریز مسنون تحت سورا دے خوبا کیفیت میں پویکڑے او دا شافی سے پریز باندے مسنون تحت صدر دے سمجھ ہوئے تحت صدر دا مسنون دے دا شافی سے پریز باندے او دا شافی سے بھی یو قول دا امام ابو حنیفہ سر دے آئی آئی خدا آیا دا شافی زمان پر اس خو تحت سورہ خو تک کیفیت میں رتا ہوئی چی بہم با پسورہ راشی دا شافی سے بسو قول دی یو تحت صدر او بل دا امام سے بسرا او دا امام احمد ابن حنبل ام دو قول دی یو دا شافی سر دے یو دا امام سے بسرا یو دا شافی سیب سری بل چا سرا دا امام سیب سرا زو اس مخ کے دلائل دا تیم خلق مخ کے زو استاز دی لنبی دا امام ترمیدی قطبی ابن سید بغلانی ابو الاحوص سلام ابن سلیم یو زلنا بار بار تیر شو او سماک ابن حرب کے گوری ما کلام کلے استاز ہوئی ہے میں بعض علماء ہوتا سقوی او بعض وطوازی ہوتا ضعیف ہوئی ان قبیستا قبیسہ ابن حلب سے قراوی دے ان ابی ہی جپلارے دے حلب قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا امنا فیأخذ شماله بیمینی ٹھیک دا شمال پا یمین موے کنا یا توزعو الکف علی الکف سرے تعارض دشتا ما تطبیق دا توقف بس اوزا حدیث دا مالو مشوا رت شو پا مالک باندے شیر سال پا کنشتا دیم تیسا معلوم اشوا چھ شمال بلان دی یمین با پیدا پاس آئی اصلا بل کارو نکی چھ خیلان دی کیو گس پیدا پاس آئی گس بلان دی الٹا لاس او خیب پیدا پاس آئی او اخذ بے کے قالو پی الباب عن وائل و مسلم کے دیو پنورو کتابونو کم دی وائل ابن حجر او دا غطیف ابن حارس حافظ ابن عبدالبری و کتاب دے الاستذکار دا حافظ ابن عبدالبری کتاب دے الاستذکار پاگے کے دیں دے ابن عباس و دے ابن مسعود دوار ابن ماجہ کے دیں ابن عباس ابن مسعود دوار ابن ماجہ کے دیں او سہل ابن سعد بخاری کے دیں قال ابو سا حدیث و حل بن حدیثن سشے دے لکا حسن ٹھیک شو صحیح دی دا والعمل على هذا نا حسن ٹھیک دلتا بک احتماق دی والعمل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وما بعدهم يرون ان يزع الرجل يمينا ولا شمالا في صلاه ٹھیک دا وراى بعضهم ان يزعهما فوق السره دوار لا سنا وراى بعضهم يزعهما تحت السره وكل ذلك واسع عندهما دوالا واسع دی فراخ دی اختلاف پا مستون و غیر مستون کے اولا و غیر اولا کے دی او نم دا حلب ابن یزید نم و اسم حلب دا حلب نم سکے دی یزید نم دی دا حلب نم سکے یزید قبل نم یزید ابن قنافا توائی دی اوز برا شو مولانا سیبا دیکھے یو تفصیل دتا ہوئے ما دیکھ پیزان کوئی کدی زمانہ کی بکی خلق پوشٹر چاپ گئیں
اس برا شلے گوئے بڑی تفصیل دتا ہوئے مشورہ صدا کہ دا امام مالک رحمت اللہ علیہ پنیز باندے سشے افضل دے ارسال یا درشوا دا امام مالک پنیز کم شے افضل دے ارسال او دا مولانا سیب دا مالک دا قول ابن القاسم لوی مالکی دے گا نقل کئی دان سے رہنے اٹھ کا ابن القاسم مالکی نقل کئی او دا دا اکثر موالک پنیز مختار دے دا اکثر موالک پنیز دا مختار دے دا ابن منذر دا مالک نو ابن عبد البر اگوی سوئی ابن منذر دا مالک نا نقل کئی ابن منذر او حافظ ابن عبد البر مالکی دا اگوی قولم در تاوی ابن المنذر او حافظ ابن عبد البر مالکی اگوی لم یأتی عن النبی فیه خلاف فدی وزعا کی لم یأتی عن النبی فیه خلاف وهو قول الجماهير من الصحابة والتابعين وضعك ويختلاف نشتا بچاكي لك وضعك دا سنا اغيك خو اختلاف تا چه وضع پا کم زي كده خو نفس وضعك اختلاف نشتا طول دا وضع قائل دي دي ارسال اسو قائل نشتا يا خدا ابن منذر چانا نقل كوي دا مالک نلق سوچو كي كنو دي ابن منذر چانا نقل كي او حافظ ابن عبد البر مالکی اغیوی پا وضع اکی دا صحابو تابعین و منکی اختلاف نشتا وی دا ارسال رسو قائل نشتا دا مالک درم قونم وورا فرق کئی دا نفل و دا فرض و پامینس کے نو فرض و کیوی ارسال مسنون دے فرض و کیسا مسنون دے ارسال او نفل و کی وضعا فرضو کے ارسال پا نفلو کے وضع درے قول شو دا مالک او بل قول دا اوزاعی دے اگوی تالا خیار دے وضع او دا ارسال پا میانس کے وی تالا خیار دے رچا پا میانس کے دا وضع او دا ارسال بیاو آیا دا ایمو سلاسو پنی دا وضع مسنون دا دا مالک مشور قول چکم مشور دے او اگا ابن القاسم تے نقل کوی او مختار دا اکثر و موالکو دے غیر سال دے حالانکہ ابن منذر دا مالک نا چے نقل کوی او حافظ ابن عبد البر نقل کوی ناغوی چے دا صحابہ او دا تابعین و میانس کی اس اختلاف نشتا پا وضع کی محل دا وضع کشتا خودی کی نشتا چے وضع کو کے ارسال نٹول دا وضع قائل دے یا دا رشوہ او دا مالک درم قول دا دے چے پا فرضو کی ارسال افضل دے وضع افضل دا ارسال افضل دے او پا مسنون دے مسنون او پا نفلو کی وضع افضل دا او دا اوزاعی سے شہ دے غصوی اتخیر قائل دے کہ ارسال کے کہ وضع کے اس برا شو مولانا سے ما تاسو تا اوی جی دا مالک دا پر دلیل مرفوع نشتا صرف یو سی دے دے کہ پا مصنف دا ابن بی شیبہ کی دا ابن زبیر نا یو اثر شتا فمصنف دا ابن مصنف دا ابن ابي شيبه كي دا عبد الله ابن زبير اثر دي دا حسن بصري او دا ابراهيم ولك اثر دا حديث مرفوع مقابله كي منكم دي والو فمصنف دا ابن ابي شيبه كي سو اثر دي يو دا عبد الله ابن زبير دي يو دا ابراهيم النخعي دي يو دا حسن بصري دي سو شلكا دري عبد الله ابن زبير ابراهيم النخعي او حسن بصري دا دی او بلغه دا تعارض خبره میده تا اوپلا اوز برا شو مولان سے محل دا وضعی نو دا امام سے پنیز بانده محل دا وضعی سا چه دی تحت سورا دا دا چا قول دی وسر اولی کا دا دا شوپیان سوری قولم دی او دا دا اسحاق قولم دی شوپیان سوری اسحاق ابو اسحاق مروزی شافعی ابو اسحاق مروزی شافعی سو کسان شو امام صاحب سفیان ثوری اسحاق ابو اسحاق مروزی شافعی او دا شافعی سے پنیز باندے سو قول شو کم کما یو تحت السطر گور مختار دا دے وسیط تا دے کتاب دے پتوے سر وسیط اگے کداشتا
کتاب العمد ددا سے مشہور کتاب دے لکہ زمان شامی چی دا نو وسیط پتوے سرسین توے او کتاب العمد کے مختار تحت صدر دے یا خدا یا مختار صدی تحت صدر او دا دویم قول منگ سر دے او یو دریم قول دی خدیر نادر دی نووی لکلی دی شاز او نادر دی جعلا صدری ہی دی اما ذکر نکا میلی کا میلی کا دا او دا احمد دو قول دی او منگ سر دی او بلچا سر دی امام شاپی خوگوری خیرقی دا غلوی شاگر دی لکا زمونگ ابن الحمام کے دی اغوی وی دا مختاری دی امام سیب سر جی تحت سر دی خیرقی دا غدا سے شاگر دی دا سے دا مذہب مخرج بہت ہوئے شاگر دا مخرج لکا زمونگ ابن الحمام کے دی اغوی مشہور قول دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سر دی اوزا اوزا گورا علی الصدر چکم روایت تی غوارا علی الصدر صحیح دے ابن خزیمہ کی دوائر ابن حجر نہ دے نوٹے کا دان سرا صحیح دے ابن خزیمہ کی دوائر ابن حجر نہ دے وفیہ لفظ لگا و اختصار دتا کو بین القوسین بریکٹ کے دن نفیہ لگا و کہ انہو علیہ السلام وضع یدیہ علی صدرہی انشاءاللہ یاد بمشی کہ انہو علیہ السلام وضع یدیہ علی صدرہ دار مدار پا مؤمل ابن اسماعیل دی مؤمل اسم مفعول سر دی مؤمل ابن اسماعیل متفقن علی ضعیف دی دار مدار پا چاشو پا مؤمل ابن اسماعیل دار مدار دا جی سمرے سندونی دا پکے دی او متفقون علیہ ضعیف دے زبا حوالہ در کما چیتا تا سانشی قال ابن القیم حافظ ابن قیم لگلی دی ما سرنوری مشتا خوزی سر پاقا کتاب حوالہ در کما چیتا مخالفین دا غی ہر خبرہ دا کانی کرخ گانی مخالفین دا غی ہر خبرہ دا کانی کرخ گانی نو قال ابن القیم لم یقل علی صدرہی الا مؤمل ابن اسماعیل لم يقل على صدره غير مؤمل ابن اسماعیل غير مؤمل ابن اسماعیل حوالہ در کوما فبدائع الفوائد دے ابن القیم درے جلد 91 صفا فبدائع الفوائد دا حافظ ابن قیم سویم جلد ما سر جکم دے گا درم جلد 91 سمے ہوئے درم جلد 90 او اعلام الموقعین درم جلد نہم صفا اعلام الموقعین دا حافظ ابن قیم درم جلد نہم صفا اس التسوی قال الذهبی کثیر الخطا ذهبی و تا کثیر الخطا ہوئے تکڑا چلے گونے دا حوالے در کوم قال الذهبی شابہ كثير الخطا قال ابو زرع في حديثه خطا كثير قال ابو زرع في حديثه خطا كثير قال البخاري منكر الحديث قال البخاري منكر الحديث حوالة بجادركم ميزان الاعتدال دريم جل اكسويكي الصفا میزان الاعتدال دریم جل 120 کی او کدا موستا او سپو کی فرق ی ردی سڑی نمرو با سکنا نمو امل ابن اسماعیل با خبر ارتا پتہ لگی میزان دریم جل 21 نسائیوی صدوق کثیر الخطائی میزان الاعتدال دا ذهبی دیخا نسائیوی صدوق کثیر الخطائی لہو اوہامون قال ابن سعد كثير الغلط ابن سعد كثير قال دارقطني ثقة كثير الخطأ ثقة كثير فتهذيب حواله لكم حافظ ابن حجر حافظ ابن حجر لومبيجل 381 صفا
یہ لگا پوجی گئے دویم امولی کا دویم دا چی دا مؤمل دا سقاتو ضعیفم دے دا چا خلاف کئی دا سقاتو ذکا دا وائل ابن حجر نچ نور سقات نقل کے علی صدرہی نوائی دا وائل ابن حجر نچ نور سقات نقل کے علی صدرہی نوائی پا کم دے کی دی اولی کا ابو داود کی دی تا سرشتا نسائی کی دی ابو داود نسائی آثار السنن کی دی ابو داود نسائی آثار السنن پتہ لگے دا کہ کم ثقات نقل کے غیر کے علی صدرہ نشتا دا ضعیف نقل کی دے وی خدا دوی دویم دلیل سرے وائل ابن حجر دیت اولی کدان سرا قال صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفیه لفظ لکا صلیتو مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفیه لفظ لکا ثم وضعهما على صدره ثم وضعهما على صدره سنن کبری دا بے حقی کے دا ثم وضعهما على صدره سنن کبری دے بے حقی کے دے لکھا قال الذهبی کہ پسند کے محمد ابن حجر ابن عبد الجبار دے سند کے محمد ابن حجر ابن عبد الجبار دے ولہو مناکیر ولہو مناکیر میزان الاعتدال دریم جل 119 صفحہ میزان الاعتدال دریم جل 119 صفحہ قال البخاری فیہ نظر الا محمد ابن حجر ابن عبد الجبار قال البخاری فیہ نظر قال احمد والحاکم ليس بقوی قال احمد والحاکم ليس بقوی دویم پسند کی سعید ابن عبد الجبار دے سند کی سعید ابن عبد الجبار دے قال الذهبی قال النسائی ليس بقوی قال الذهبی قال النسائی ليس بقوی میزان الاعتدال دویم جلد 148 صفحہ میزان الاعتدال دویم جلد 100 ولی زمان استاو صفو کی فرقی کنا دراوی نم پخپل کتاب کے روبا سر تخپل معلومے گی قال ابن حجر ضعیفن پا تقریب حوالہ دا او علامہ ماردینی وی صاحب دا جوہر النقی لوی محدث تے علاء الدین ماردینی اغوی چی سند کی ام احیاء دا سند کی سوک دا ام احیاء او لا یعرف حالها ولا اسمها نینم مالو نم خیر سے خبرن دا خلا یعرف حالها ولا اسمها جوہر النقید دویم جلد 100 شمہ سپا دا پیدا ٹھیک جو درے میں بورا درے میں بورا سماک ابن حرب عن قبیصة ابن حلب عن ابیہ سماک ابن حرب عن قبیصة ابن حلب عن ابیہ قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفیہ لفظ لکا بین القوسین مختصر کم رأیتوہو ہاذہ علی صدرہ رأیتوہو ہاذہ یعنی دا علی سنہ پسینہ مستد احمد کے دے مرسل دا احمد کے مستد احمد کے قرآنی کے سماک ابن حرب دے
ما ویلی چې وثقه بعض وضعفه بعض حوالی درکم بلکې داسې به ویم وثقه بعض وضعفه کثیرون ضعف وثقه بعض وضعفه كثيرون لك حوالا قال احمد ضعيف ما دا ترمذي با اول كده طويل ودي تير شويري سباك ابن حرب ما في حديثه نظر ما فيصله كلوا ما كنور مرغري وسروي خبي روايه حجت اخلما كنور وسر ني ومتفرد نالم ويلم اي هاي خدايا تاسو نبي ايري خبره ما پراویان اسم رو لده تستلی که که پا اول ده ترمیزی که میده تبیلیو که ده متفرد وی فی حدیثی نظرون بیا مونگ با پی عمل نکو ما دا فیصله کلی وا می سوک و تضعیف وی سوک سقا اوز اغا ده تحواله در کم سوی قال النسائی قال احمد ضعیف قال النسائی اذا تفرد بالحدیث لم یکن حجتا قال النسائی اذا تفرد بالحدیث لم يكن حجة ذهبي په ميزان الاعتدال کې لومبه جل 227 صفه باندې لیکلي ذهبي په ميزان الاعتدال په لومبه جل 127 کې دې متفرد دي نو حجت نري قال الحافظ كان شعبة يضعفه قال الحافظ كان شعبة يضعفه قال ابن المبارك ضعيف فتهذيب حوالة دركم نميرو باسا قال ابن حبان كثير الخطأ كتاب الثقات ابن حبان كذي قد بل وراء بل تاوس رواية مرسل لخا تاوس مرسل لي كان النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى سمعوي كان النبي صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشبك بهما تشبيك بهوك قلت به اول كيو مندل تشبيك بهوك كان سمعوي يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشبك على صدره ثم يشبك بهما على صدره دا مراسيل دا ابو داود كده يو خدا مرسل دي التاوس بل دا دفع سند سليمان ابن موسى دي سند سليمان ابن موسى دي قال البخاري عنده مناكير قال البخاري عنده مناكير قال النسائي ليس بقوي قال النسائي ليس بقوي في الحديث قال أبو حاتم في حديثه نذر تهذيب التهذيب عند حوالة ذلكم في نظم دي وصرد ابن عباس وفيه لفظ لقوا وزع اليمين على الشمال عند نحره سمعوا نحر مريسة ركيدة أقول صدر من ريخ ديو دليل ندي أو پا مري قوضة تشبيك والام دچا دليل ندي وما سي ذكر كون سنن كبرى ده بحقي كده سنت كي يحيى ابن ابي طالب ده ده سنت كي سوق دي يحيى ابن ابي طالب قال موسى ابن هارون اشهد انه يكذب اشهد انه يكذب قال ابو داود ضعيف لسان الميزان ما دي حواله لكم او پسانت کے روح ابن مسیب دے روح وائے روح ابن مسیب ابن حبان و یروی الموضوعات لا تحل الروایت عنه لا تحل الروایت عنه یروی میزان الاعتدال حوالہ دغر دوی روایات و زمان و را
دغه روایت اوس دا وره زمونږ لومبه دلیل په مصنف نبی ابن ابي شيبه کې دی یو یو راوی در تخیمه په مصنف د ابن ابي شيبه کې دی یو یو راوی ته وکړه دا لومبه وکیع دی وکیع په جنې وکیع ابن الجراح د بخاری مسلم ټول راوی دی ثقة ثبت دویم یې څه دی موسا ابن عمر ثقة راوی دی موسا ابن عمر هیڅ اختلاف پکې نشته دریم علقمه ابن وائل دی دریم څوک دی لکه علقمه ابن وائل هلکه علقمه خو مې بار بار درته وی کنه ثقة راوی دی پلار نقل کې چې وائل ابن حجر دی او کدی په اعتراض کې چې د علقمه سما د وائل نن رسابې ته ما څه جواب وکړو پرون مې ته ویلي بس دا عن ابيه چې وائل ابن حجر دی خو دې کې کم راوي کې فرق دی ټول د بخاري راویان دي لومبه وکیع دی دویم څوک دی موسى ابن عمر دی دریم څوک دی علقمه دی څلورم څوک دی پلار وائل ابن حجر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وضع يمينه على شماله في صلاته وضع يمينه على شماله في الصلاة تحت السرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وضع يمينه على شماله في الصلاة تحت السرة مبارك بوري سوي صاحب التحفة الأحمدي وركلا نحن خبره كلا مبارك بوري سوي قال الشيخ قتلوب غا بايولوي محدث قاف توا لام واو قاف توا لام واو بغين ألف قاف توا لام واو بي غين الف قتلوب غا وهذا سند جيد اغنق القيوي قال شيخ ابو الطيب المدني قال شيخ ابو الطيب المدني هذا الحديث قوي من حيث السند هذا الحديث قوي من حيث السند قال ملا عابد سندي قال ملا عابد سندي رجاله ثقات دا مبارك پوری ویری دی بیادی سوی قلت اسناد هذا الحديث وان كان جيدا ورخا اسناد هذا الحديث وان كان جيدا لكن في ثبوت تحت سرة نظر قلت اسناد هذا الحديث سموي اسناد هذا الحديث وان كان جيدا لكن في ثبوت تحت سرة نظر روزه مجيبه دا چې دا خبر دارو مدار د مسلې او د حديث په چا باندې ویل کا فسند نو سره پروت دی نظر دا کم نه ده وای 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 ویل دا ادا دا چې وی اصل کې دا وائل ابن حجر نه مخ کې دا علی صدر روایات راغلی دی ځکه دې کې نظر دی ما اوی دا اغي ثانی دو تم وګوره ا دې تم وګوره دا وائل ابن حجر اغي اسانی دو تم وګوره او دې تم وګوره نو دا ترجیح هغه باب دې کوم خایه وړ چې تا وته په نظر ور ضعیف دا مضبوط لما دویم دلیل سدی عن علی رضی اللہ عنہ دم پا مصنف دا ابن ابی شیبہ کری من السنت وضع الكف على الكف الصلاة تحت السرة من السنت الا وضع الكف على الكف في الصلاة تحت السرة
مصنف دی ابن ابي شيبه کې دی په دې اعتراض کوي دا ضعیف دی دا د علي نه په دو سندونو دی یو مرفوع دی یو موقوف دی سمې وې دا علي نه په څو سندونو دی یو مرفوع دی بل مرفوع ضعیف دی عبد الرحمن ابن اسحاق کوفي دی پکې مرفوع ضعیف دی څوک دی پکې عبد الرحمن ابن اسحاق کوفي سمې وې کوفي ضعیف دی هغه موقوف سندن مضبوط دی هغه موقوف سندن څه دی او هغه موقوف کې لفظ بین السنتی یار اوسه پورې خو به مونږ دا خبره کوله چې کله صحابي من السنتی لفظ راوړو چا ته اشارت وي سنت مرفوعه ته اوس یو نقطه واوره ابن القیم څه وایي قال ابن القیم اخیری فیصله ده ته وایي ما سره خو ډېرې حوالی دي خدا ابن القیم صاحب ځکه ذکر کوم چې دا څوک مخالفین دي دا دوی داسې ګڼي لکه د کاڼي کرخه قال ابن القیم ان السنت الصحیحه قال ابن القیم سموي ان السنت الصحیحه ان السنه الصحيحه وضع اليدين تحت السره سمعوي ان السنه الصحيحه وضع اليدين تحت السره وحديث علي صحيح وحديث علي صحيح وان وضع اليدين على الصدر منهي عنه بالسنه وان وضع اليدين على الصدر منهی عنه بالسنت اولیک بدائع الفوائد کے دریم جل 91 صفحہ دا بدائع الفوائد دا حافظ ابن قیم دریم جل 91 صفحہ دا او بلکہ دا موقوف کے لفظ دا میں سنتے میں موئے اس سے اسو آثار دی مصر آغم علی کا شبا دا خو مرفوع روایات و آثار یو دا ابو حریرہ اثر دے وضع القف على الكف في الصلاة تحت السرة وضع القف على الكف في الصلاة هذا أبو هريرة السردي ودام حكما مرفوضي ولي لك أقل بديك كارنك إذا بنقل ثابتي وضع القف على الكف في الصلاة تحت السرة أو بلد أنستي ثلاث من أخلاق النبوة ثلاث من اخلاق النبوه نمبر ایک تعجيل الافطار ثلاث دریس دونه دی من اخلاق النبوه نمبر ایک تعجيل الافطار نمبر دو تاخير السحور پشمنی رستو کول سبا تنز دی او دریم وضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاه تحت السره وضع اليد اليمنى على اليسرى على في الصلاة تحت السرة وضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاة تحت السرة جوهر النقيد مارديني كم دي دا دوالا جوهر النقيد مارديني او سنن كبرى دا بيحقي كم دي جوهر النقيد مارديني سنن كبرى دا او چدي من اخلاق النبوة وي رفع تشارت شو كنشو لوګ مخکې زوسم دا دلته بحثو دا یو باب راکوټه غوندې بوله وایا بیا مخکې زو باب ما جاء في التكبير عند الركوع والسجود وله قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن الله ابو اسحاق السبيعي لتير شبه دي جهام عن علقمة والاسود عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في كل خفض ورفع شکل بخکتا کیدو پورتا کیدو وقیام وقعود وابو بکن عطب نبی علیہ السلام دے وعمر دی بہر بس صرف در رکون پورتا کیدو کی تسمیع دے سمع اللہ لمن
حمیدہ، باقی ٹولو کے اللہ اکبر دے پدی اتفاق دے اختلاف پکی نہیں تا مسئلہ مستمت رہے مساندہ اور بس ایشا ابو حریرہ بخاری مسلم کے دا انس پا نسائی کے دے ابن عمر مستد احمد نسائی کے ابن عمر مستد احمد نسائی ابو مالک اشعری مصنف دا ابن ابی شیبہ کے مصنف دا ابن ابی شیبہ کے دا ابو موسیٰ مصنف دا احمد مسلم نسائی کے مصنف دا احمد مسلم نسائی کے عمران ابن حسین بخاری مسلم دوارو کے وائل ابن حجر ابو داود مسند دا احمد نسائی کے ابو داود مسند دا احمد نسائی کے ابن عباس مسند دا احمد اور بخاری کے قال ابو سا حدیث عبدالین مسعود حدیث حسن صحیح والعمل علیہ عند اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر و عثمان و علی و غیرهم ومن بعدهم من التابعین وعلیہ عامت الفقہاء والعلماء بلکہ امت پہ متفق دے اور پس ایشا علی ابن حسین دے خاص الکہ ہاں عبداللہ ابن منیر مروزی دے زاہد ثقت عابد رنبی غالبا راغے مروزی الزاہد الثقہ العابد سمیت علی ابن الحسین دے ابو عبد الرحمن کنید مروزی دے مروی تمنصوب دے داخل اپو القیاس مویلی وکن ثقت ثبت عبداللہ ابن مبارکم تیر دے ابن جریجم تیر دے زہریم ابو بکر ابن عبد الرحمن مشہور تابعی دے عن ابي هريره رضي الله عنه قال نجل رسول كان يكبر الله اكبر بيبي فدي حال كي وهو يهوي كي لان دي بتا لان دي بتا سجده لا نو الله اكبر بيبي هوا يهوي برنا لان دي تل قران كي نرازي او تهوي به الريح في مكان سحيق او هوية يا هوا يا عشق او محبت توي محبت نو بس بدي اتفاق دا علماء دي قال ابو عيسى حديث هذا حديث حسن صحيح وهو قول اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من بعدهم قالوا يكبر الرجل فذات حال كه هو يهوي للركوع والسجود يركوع لذي وسجد لذي الله اكبر بوي باب رفع اليدين عند الركوع ده مشهوره مساله رفع اليدين ده سبب هو ان شاء الله البخاري ولد لغراوا